소리야. 바라카 일라. 하이. بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم ټول مینوال به خیر روغ جوړی ګران کوتونکو اوه مر وجره او ټول مرګری روان یو بازار شړتا خو مونږ وای په پټو پټو کې دا سيزو په بس شینکی شینکی کې صحیح ده نو زو روان یو ان شاء الله بازار ته چکر وو ولی چې زمونږ د کلی د یو موربا ډیره مشهور ده سلیمان خیلو کې موربا محبت موربا چې ورته وای نو ډیره زیاته مشهور ده صرف او صرف په روزه کې دی موربا خرسي او انتهایی زیاته خسته موربا او ګوري بس صحیح ده مونږ روان یو سین ستاسو ټول ګوري ماشاءالله دومره زبردست گرین ری ده کنه چې انتهایی زیاته مزه کوي یار ته چې پکې ګرځم بس تا وګوره چرګان چرګان چاته یا چې چرګان ماشوم تو کې بچ چرګانو پسې راوتی دا ګوري هغه چرګان دلته هم دي ها وګورئ आवाज आ रही उचित में की ओ ओ सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम जी सलाम अलैकुम खै जोड़े हो ओ लुकमानिया मुको मुको रानी मुको रोजा रा सड़िया रानी मुको मुस्ते कोरे बराबर हूं मैं मुको मुको कना نه نه زو زو بس ها وخت لري ها ايش السلام عليكم خي جوړي اوله خي د جزو نه وخت لري شکر دے شکر دے ٹھیک ٹھاک ٹھیک ٹھاک زوري واسه ښکتا لقمانی आवाज یې کله دی ها وای نه مړه دا دې مګانا اچھا زورا زمانہ موتا زو چھ سم جوڑی کڑی بنگلی کم دی سڑے خبر اور سب شمانہ دوسرا سرا جی کنا جی دارا تو ہے چلتا خرچہ را باندھ کے کنا زو دا سی لاندی کو جی کو مورا بیل روان یو سیدا مورا با راوال زان لو کلا ختم بی بی ولا ہم فون دو کی علاج بک خیر واچے ایش وی با کنا بھائی مولی بنی ہا دا سیدا سیدا چار چا پیرا اذانوں ندی مونګم چې ماشومان د خرګاډي کې بناست را روان به وسو ګورې کنه السلام علیکم چې ګورې خرګاډي را روان کړی دا ګوره زئی زئی په مخه ماشاءالله دې زل غنمان هم ډیر زبردست شوی دی ډیر خپل شوی دی بارانونو د وجوالي بارانونو شوی او دغه د وج غنمان خسته وشو او دا چې کوم پټي سره مونږ روان دي ډیر زیات ګڼ دی یار او الله دی بس سیله طوفان زل نه ساتي د دې ګیډې د پاره خلک کم کم زیته منډي وای یار والله بس وای موږ نه روان یو کنه زمو خوخه د پوښې ډېر زیاته نو موږ اوس مورا به پس چر چر تر روان یو او زیړ ګلونه خخستا لکه دغه په شانتي ولر دي نیغ رو رسیدو د مورا به زیله او مابته ما سره په گپ شپم لګه او مورا به هم ځان لراوالو ਕਾਲ ਵਾਲਾ ਰੁਚਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ
دلته مخلاصو که سید ځان هم لیک فرش کو تازه بورو بودی ټول ځان له مربره واغسته او ټول دا مربله که پښنمی کې خوري کنه دی ټایم کې خوري ها پښمنی کې خوري خدای ټایم کې نه خوري دواړه ټایم کې خوري وری ځه سمړه کا بوځه رو ګوري سلیمان خیلو بازار ته رسیدو قیمتي بازار ته رسیدو صحیح ده ډیر قیمتي ګورو جلته څه اخلو ځان لخه آونو څه کوم وخت کې څه ورسته ها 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 دا صحیح دی قسمت مڑا مخر آپ سلیمان خیلو بازار نم سودا هر سره واخستل واپس روان یو امید لرم چې تاسو به ویډیو په خوشی ویډیو را زیاته او بس بازار نرته خیلو نو تاسو ویډیو نن سره شیر کړئ او لایکس کمنټ ضرور کړئ د الله په امان.